پار زه د پښتونخوا خاورې یم د ژوب یم جنوبي پښتونخوا چې موږ ورته وایي یعنې کوټه سیوی پښین عبدالله خان کلاسیف الله ژوب لورلایي بارکان موسیخیل زیارت او سیوی دا د پښتانه خاوره ده دا د افغان خاوره ده او دا پیرنګي د اول سره ګندمک معاهده مسلطه که پر افغانستان او دغه باقاعده پښین سیوی تل چوټیالی دا پښتونخوا علاقه تفویض ضلعې وي اساینډ یعنی د دې انتظام انګریز په لاس کې واخیستی لیکن کم ټکسیز چې وصولول هغه ټکسیز د افغانستان بادشاه ته ورکول دا زه د هغې خاورې یم. مندوخیل صاحب تاسو خپل وړوکوالي ماشوموالی چېرته تېر کړو او چې د خپل ژوند لومړنۍ مدرسه سبق مو چېرته ووی؟ زه د ژوب ضلعې په شین غر کلی زموږ دی عمر مرسینځی دې کې زه پیدا شوی او د هغه ځای ژوب چې اوس نوم دی پخوا پورسنیمن د دې نوم بیا ژوب دا د ژوب رود د ژوب سیند پر غاړه باندې خاریه ده. زه د ژوب په خاریه کې په های سکول چې و په هغه کې ما سبق ویلی دی 1943 کې ما داخله اخیستې ده او بیا په 1953 کې ما میټرک کړی دی له هغه ځای بیا سن 53 بعد په 53 کې ما په کوټه کې کالج چې دی اوس ساینس کالج ورته یې هغه ته به ګورنمنټ کالج وایي په هغه کې ما 4 کاله سبق ویلی دی BA ما کړی او بیا له هغه بعد د پښتونخوا اهم شهر پېښور کې ما LLB کړې ده په 1913 پورې ما LLB وکړل او بیا له LLB بعد ما په کوټه کې بایسکي وکیل زه انرول شوم په 1913 کې زه وکیل انرول شوم. سینیټر عبدالرحیم خان مندوخیل صاحب ستاسو وړوکوالی ماشوموالی څنګه و لبې څنګه وې ژوند څنګه و؟ موږ اصل خبره دا ده چې زموږ چې کوم ټولنه وه پښتون ټولنه ټول پښتون بنیادي طور بیا بالخصوص زموږ یعنی کلی یا زموږ تپا چې کومه علاقه زموږ پرګنې نو زه چې یم د هغې په حواله باندې بنیادي شی دی چې زموږ باندې که څوک ځان پوهوي نو هغه به داسې پوهوي موږ اجتماعي د وسایلو ملکیت د خاورې د ځنګل د دې ملکیت موږ ټول تپه دا زموږ ولس چې دی د بنیادي خبره دا ده چې مالک دی د وسایلو او بیا هغه هر څوک شریک دی په هغه د هغې تپې خلک په هغه وسایلو کې شریک دی نو په هغه والا موږ یو ډېر په دې معنا آزاد خلک یو ډېره آزاده زندګي مو موږ باندې جبر نه و موږ هغه چې کومه مځکه ده کوم ځنګل دی کوم وسایل دي کوم اوبه دي په دې کې موږ هر ټبر بلکې کونډه هم خپله برخه لري د ځمکې د ځنګله د مالدارۍ د ټولنې په حواله باندې موږ ډېر د مساوات پر بنیاد باندې زندګي تېروله ښې بازۍ وې هغه کې هم هر نمونه مثال دا اتڼ چې دی دا بالکل په زموږ ټوله ټولنه چې ده هغه د خاص وخت باندې یو د فرصت په شپو کې بالخصوص مثال ژمی یا دوبی د فصلاتو څه فارغ شوي دي نو بیا دغه میله کوي لکه اتڼ لکه بله یا بل یو شی دی خصی به ورته وایه یوه پښه باندې بازۍ دا اکثره زه اوس په ټلویزیون ګورم نو په دا جلال آباد په دغو کې اکثره هغه شته نو دغه ډول بیا مثال نور بازۍ نور د بیتې موږ ورته یایي بانټې دا هغه څه دی دا باقاعده بیا په ژمي باندې بالخصوص فرصت به و دلته به نو بیا دا ټولو دا بازۍ کولې دغه نمونه بیا یو بډۍ به ورته ویلې دا د هډ
یو هغه اوس هغه کې به بازی کولې دا بل دی هینډ به ورته ویل هینډ اوس ډېر زور د ځوانانو به کوله چې هغه ډېر زیاته په طاقت کې وو نو په دغه والا باندې موږ ډېر ښه یعنی زندگی وه بیا زموږ زندگی ظاهره ده هغه کم عمر په دغه حواله هم یعنی د کور په کار کې له مور له پلار سره برخه اخیستل زموږ دغه بازی سینیټر عبدالرحیم خان مندوخیل صاحب ژوند کې مو چېرته مینه کړې ده یاره داسې مینه خو نه ده کړې قیاسري کوي نو تاسو ته به څنګه ښکاري نه مینه خو نو اوس داسې ده زموږ خپله ټولنه ده د هغې خپل یعنی عادات دي دا داسې مثال دی ځوانان وي او بیا داسې د بل چا هغه کې مداخلت نه کوي مثال کې تعلق وو یا دغه نو ستا پښتانه کې مطلب چې د چا په نامه نه وي نو هغه یو عام ډېر زیاته نه بلل کېږي او چې که د بل چا کور وي او هغه وي او د بیا مینه کوي یا شک دی داسې دی دا زموږ ټولنه کې له سره معیوبه ده او چې ورته وګوریم معیوبه ده په کلچر کې نو هغه چې ورته وګورې نو په کار هم دی چې معیوب وي ښه ستاسو مطلب دا دی که فرض کو د بل چا ژوند ته پې څه نقصان نه وي نو مینه بد څیز نه دی ما مطلب دا دی چې که ځوان سړی دی ځوان نجلۍ ده د چا سره واده نه دي بله نه دي یعنې په هغه کې عام یعنې کېږي موږ په ټولنه او که چیرې د چا سره یعنې واده وي بلې وي نو بیا چې دا معیوب بلل کېږي موږ په هغه کې او چې ورته وګورې په کار هم دی چې یو کابو وي پر عشق باندې څه کابو وي ستاسو سیاسي ژوند طرف ته به راځو قام پرست سیاست ته تاسو کله راغلی زه خپله باندې چې کوټې کالج کې ما داخله واخیسته په 53 نو 54 کې خان شهید الصمد خان اڅکزی دی له سن 47 څخه تر 54 پورې د پاکستان حکومت بندي کړی دی وطن پرست سړی و دی باچا خان نور کوم ملګري وو د انګریز خلاف د ازادۍ جدوجهد وکړ بیا چې پاکستان جوړ شو پاکستان کې یو جمهوریت فدریشن د مترقي پاکستان د هغه جوړولو له اولې ورځې زندگی پر دې بنیاد نو پر دې باندې هغو سزا کړي وو مسلسل د امیران چې وو د کراچۍ یا د وروسته بیا اوس اسلام آباد هغه نو موږ چې دی بنیادي طور له هغه متاثر او بیا چې دی نو زه خپله سن 55 کې بیخي د یو پښتونخوا وطن د یو طالب علم کارکون هغه د خان شهید چې ورور پښتون پارټي جوړه کړې ورور تر دې د مخه د انګریز په وخت کې انجمن وطن پارټي نو دا ورور پښتون پارټي موږ د دې سره یعنې په هغه والا تعلق او په سن 55 کې زما داسې یادېږي چې زه د خپلې پارټۍ سیاسي سټوډنټ کارکون وم سینیټر عبدالرحیم خان مندوخیل صاحب د پښتنو ته چې کوم مسایل دي موجوده تاسو څه ګورئ چې پښتانه دومره توان لري چې د خپلو مسلو حل روباسي پښتون خو ګوره اصلي کې دا خبره ده چې پښتون خو ډېر توانمن قوم دی پښتون قوم د خپل وسایلو لرلو په سبب په کلچر کې هم ډېر توانا و نو دا کوم چې د انګریز په خلاف جدوجهد هم چې وګورې د تمام سب کانټیننټ او پښتونخوا چې یو ځای وګورئ تر ټولو زیاته رول د ازادۍ د پښتانه خان شهید الصمد خان باچا خان په زرګونو کارکنان جیلونه ستړي دا ټولې پرنګۍ چې دې ته مجبور شو داسې په ټوکه نه دی سوی چې اوس څوک یوه تاڼه نه پرېږدي پرنګي چاوڼیا نه پرېښود سوال دا راوچتېږي چې موجوده حالت 21مه صدي ده په دې کې به څه کېږي دغه ځای له راځم نو بیا چې پاکستان جوړ شو یو جمهوري فیډرل مترقي پاکستان تحریک چې دی څوک په مخ کې و پښتانه خان شهید الصمد خان اڅکزی باچا خان خدای خدمتګار ورور پښتون انجمن وطن چې انګریز تله نو په کار وش پښتانه ته واک منتقل شوی و لیکن پښتون له انتقال د اقتدار څخه محروم کړ دا یو دورې قربانۍ بعد او بیا چې یو یونټ په خلاف هم چې مبارزه وشوله پښتون تر ټولو
ټولو زیاته وکړله، لیکن چې کوم وخت کې ونټ مات شو، دا وخت چې دی فیصلو کې چې ځای راغی پښتون محروم او بقاعده د پښتون خاوره تقسیم شول. دا خپله په سیاست کې د تاریخ یو خاص هغه ځایونه دي کنه توان د پښتانه وو او سیاسي او مختګ او سمت او لوره بالکل ساتلی. پښتانه جی څه کولی شي په اوسني حالاتو کې؟ اوس دې بیا دا نوي حالات چې جوړ شو افغانستان کې ځان له یو بدلون راغی، بعد د هغه بدلون څخه دلته د دغه ځای استعمارګران چې دي هغو د دنیا د نورو قوتو له هغو څه فایده واخیسته، وسایل او تربیت او پلانه افغانستان کې مداخلت وکړ. حتی چې بیا له افغانستانه بعد دا د اوس یعنې انتهایي زوروره ترهګري وروزله. دا اوس چې کومه ترهګري جوړه ده او دا ټول سرونه په دواړه لاسه وهي، دا خو دغه د ضیاءالحق دور راغلی. اوس نو هغو د جمهوری او فدرال پاکستان د دې جوړولو په خلاف دا یو وسیله جوړه کړه او ترهګري رامخته کړه او د هغې ترهګري په ذریعه دا د پښتونخوا وطن باندې لوی تسلط جوړ کړ. اوس پښتانه دا تاسو وایي چې بهر نه پراغلو، پښتانه د خبرو ته تیار وو چې هغه که افغانستان کې جهاد کولی چې هغه وکړي، که د اسلام دپاره تور راغستلی او که ځان الوزولی، هغې ته خو تیار دي. اوس هم کوي. هر دا دی دا یعنې که زه دا وایم چې یعنې صحیح هغه نه دی جاج چې خلک یې افغانستان کې په دغه والا باندې چې هر چا مداخلت کړی دی، نو بنیاد یې دا د باندې وسایل یې دغه دي، تربیت یې دغه دی، بله یې ده او بیرته ولس داسې نه و ورسره چې څه نمونه ولس بلل کېږي. البته چې تا بقاعده انګریزي کې پراکسي جنګ کوې نو وسایل جوړوې او هغه بقاعده په هغه کې خپل یعنې لښکر یې هم استعمالولې، داسې نه وي چې هغه بنیادي ځای به صرف جامې به وربدلې کړي، زموږ لباس به ورواستوه او نوم به پرې کښېښو چې دا خو نو پلانی دی. بنیادي طور به فسادي و، دوی به بل نوم ورکړي، مقدس نوم به یې ورکړي. نو دا داسې نه ده چې هغه دی داسې جنګېږي. په هغه کې دی د دنیا سره بقاعده په خپل طاقت وجنګېده. لکه مثال د جنوا معاهده وشوله، دا ګرد جنګ وشو، د جنوا معاهده وشو، دوی تسلیم کړله افغانستان پاکستان معاهده او بقاعده د روس او امریکا ضامنان جوړ شو، لیکن دوی بیا مداخلت و په جلال آباد باندې ټولې دنیا فوجونه حمله وکړه، ټولې دنیا فوجونه، لیکن افغان مات. اوس هم چې دی څوک دا سوچ نشي کولی چې د جنګ په میدان کې به بیا دی څوک به ماتوي افغان، نه کړ مات. لیکن چې بیا هغه دوکې والا ځای راغی ریکنسیلیشن مفاهمت، هغه دغه ځای کې چې دی هغه دوکه هغې خپل کار وکړ. اوس چې دی نن هم دغه خلک بیا چې دا دوی سره و ملګري وو، نن مثال رباني صاحب دی، پلانی دی، دا څوک؟ دا خو د دوی په دې خیال راغلی چې موږ خو دې پناه راوړی، لیکن دوی ته چې اخر کې پته ولګېده د دوی ملک نورو قبضه کړی او دوی یې تښتولي او بیا دوی چې دی چې کوم وخت خپلې خبرې ته هغه وکړه، نو د 9/11 د دوی دپاره قدرت یو کومک وکړ. دې ځای کې تاسو د 9/11 ته اشاره وکړله، دې وخت کې چې د پښتنو په خاوره کوم حالات جوړ دي، تاسو وینئ چې وخت پښتانه امریکې سره په اتحاد کې راوستل. ګوره مطلب مې دا دی چې ګوره د سیاست چې دی، سیاست کې خو بنیادي طور حکمت عملي اصل حکمت عملي وي، نو د حکمت عملي په حواله ګوره نړۍ راغلې وه زموږ په خلاف، د افغانستان په خلاف یې عمل کړ، اډې یې جوړې کړې وې، عدالت یې افغانستان باندې حملې کولې له یوې بلې خوا. لیکن یو ځای دی ته معلومه شو چې کوم وخت کې دغه عناصرو د ترهګرۍ هغه کې چې حملې کولې عرب او نور عناصر چې د هغو ترهګري او دا شیان کول او امریکا هم په دې کې مثال ګډه وه، لیکن یو ځای راغلی چې هغه نړۍ ته دا معلومه شوه چې افغانستان ته مسله خو نه ده، افغانستان